د مهمندو په شمول په ټول ملک د شری مرض په ضد 15 کالو کم عمر ماشومان او ټیکی لګول مهم نن په دریمه ورځ داخل شوه. د دې مهم د لاندې با د فاټا سیکریټریټ پوینا چې په مهمندو کې 15 اتیازر ضرور سو ماشومان او ته ولې په قبایلی زلو کې نه هلک درې سو او اته تدویخ ماشومان او ته بدغه ټیکی وهلی شي. د فاټا سیکریټریټ لړخه د دغه ټیکو د پر مقرر پروګرام منیجر ډاکټر افتخار علي پوینا چې څو دور سنیم سو ټیمونه د ټیکو د غوړو لپاره مقرر دي چې په کې د محمد د ټیمونو شمیر یو سل او اته وشته. ډاکټر افتخار علي وویل چې د پولیو د څاڅکو څکون کټیمونو په شان د ټیکو د غوړو ټیمونو والا هم باقاعده تربیت شوه. یاد دی چې دا مهم د رواني میاشتې په 15 منټه شروع شوه او تر 20 منټې پورې به روان وي. چې د ډاکټر افتخار علي پوینا هغوی بسل پسل ماشومان ته رسیدو کوشش کوي خو کوم ماشومان په کورونو کې نه وي او د مهم نه پاتې شي هغوی لیکي او دغه ماشومان ته په نږدې روغتونونو کې ټیکې د مهم تر ختمېدو وروسته هم وهلی شي.